الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. رب العالمين مسلمان باندي فهر زمانك آزمائش و امتحان راولي د مسلمان په مال باندې، د مسلمان په بدن، په اولاد، خو اخر کې کامیابی فتح دا بیا د مسلمانی. یو زمانه کې بنی اسرائیل د موسی علیه السلام د زمانې نه پس لگا غند سرکشی پکی پیدا شو دا اللہ نافرمانی، یو قوم پہ اللہ مسلط کے چاہیت عمال قوی اغیر آلے لو پا دی بنی اسرائیل باندی حملے اکڑے او بنی اسرائیل تقریبا ختم کرل. دا دا موسیٰ علیہ السلام دا وفات نا پس خبر دا دا بنی اسرائیلو چه کم عبادت خانه وی لکه زمون چه جمعتون دی دیروان کرل مکمل او غرزول او داغی کتاب و تورات کم چه پا موسیٰ علیہ السلام بانده نازلو دا اللہ کتاب لکه زمون دا پار قرآن حکیم دی اغا تورات وسوز او ختم اکو او چه سمر داغی تورات نسخه وی دا چاپکور کے وے کے پا عبادت خانوں کے وے کے بازاروں کے وے اب ایر اسطلے اس وزول بیدہ میں نے تورات ختم کو او چکم دا بنی اسرائیل و مشرانو کاغا دا مذہب مشرانو او کاغا دا سیاست او دا قوم مشرانو ایٹول ملکلل دا بنی اسرائیل و ڈلے ختم اکلے زی پزے او تختے دل او ملکونے والا تس نسکلل پیسے تی واغشتے خزے تی بوتلے معشومان بچی بوتلل اغی غلامان کلل خزے زان لوینزے کلے او بڑاگان پریخو دلو چے کم دا جنگ زوانانو اغی طول مرکلل طول طاقت دا بن اسرائیلو دا عمال قو دلاسا تس نسشو. یو غٹ ابتلا پرالا کافر که پا دی دنیا دا اللہ نافرمانی کئی نداغی دا پارخواسم اخیرت عذاب دے جہنم دے، او مسلمان کدل تا بدا ملشی و نافرمانی شروع کی نو اللہ والا عذاب ور کئی. اللہ دی بن اسرائیل والا عذاب ور کئی سخت خطرناک عذاب ور کئی. پروردگار دا سکول چھے داغی کم علماء و کم عبادت والا خلق و ملشو مشران ملشو خاندان نبوت چی دا پیغمبر ہے کم خاندان واغی کی یو خزا دا سے پاتش و چی داغی پا گیر ما شمو او دا پلار دا مرگ نا پس دا اغین یو ما شم پیدا شو اغیل شمویل نم کی خود ارورو لویدو لویدو پروردگار اغی شمویل نبوت ورک پیغمبری ورکلہ شمویل علیہ السلام سناس بن اسرائیلو کی او پوٹے لگا اندے سا پیدا شوا جزا اللہ تعالیٰ پا منکے پیغمبر پیدا کر او پیغمبر دا دین تعلیم بکا و خلق و تب عبادت خو زور دا تورات اغا جند دا تورات تعلیمات رو رو بیا جمدی شو چه زمانہ تیرہ شنو بنی اسرائیل دا یو زی بل زی نراغون شو دیخو منتشر شو یو قوم یو زی اسے دا بل قوم بل زی اسے دا بل قوم بل زی اسے دا او تخت دل تیتر بیتر شو اما لقو سخت سزا ورکلا بیت المقدس و تا ختم کروانے کو او دوی سر چه کم تابوتو مسلمانانو سر یو غٹ صندوقو دا لرگی او پاگے که دا پخوا پیغمبرانو دا آدم علیہ السلام امسا و پکے دا موسیٰ علیہ السلام تبرکاتو پکے دا ابراہیم علیہ السلام تبرکاتو پکے دا تورات نسخہ و پکے دا ابراہیم علیہ السلام صحیفے و پکے ایمتی یوڑا دانسا
دا به بنی اسرائیلو د جنگ په وخت کې استعمالو چې کله به چا سره جنگ و نو دا صندوق په ځان سره وړه د دې صندوق په برکت بولا الله فتح ورکوله امتیو دا شمویل علیه السلام چې کله لوی شو الله نبوت او پیغمبري ورکړه د بنی اسرائیلو بعضې مشران ورته راغونډ شو ورته وی چې داسې کار دی چې دې اعمال قو خو په مونږ ډېر ظلم کړی ته لا پیدا هم نه وی ځکه دې خو د مور ګیله کې او مونږ له ډېر سخت عذاب او سزا راکړې ده او زمونږ یې ډېره رسوایي کړې ده ښځې رانه بوتلې ماشومان یې بوتلل اوس هم هغې سره وینځي غلامان دي ځوانان یې راله مړه کړل مشران د قوم او د مذهب هر څه ختم کړل نو ته مهرباني وکړه مونږ له یو مشر جوړ کا یو بادشاه راله مقرر کړه یو مشر جوړ کا چې مونږ ټول په هغه متفق شو راجمع شو د اعمال قو سره جهاد وکړو د دوی نه خپل بدل وای حضرت شمویل علیه السلام ته خو پته وه ورته وی ګوره داسې به ونه کړی شی لاول خو که ما دله بادشاه جوړ کړه اوبه نه منې او که ویم منې نو ماته تاسو معلوم یې جهاد نشی کولی وی نه که نه وی ګوره ماته پته ده حضرت موسی علیه السلام چې زموږ مشر و پیغمبر و هغه چې کله تاو جهاد یې کو قوم ورسره دی و چه قوم کل آغا کافر دشمن اولی دا وی اذهب انت و ربک فقاتلا انها هنا قاعدون ای موسی زتاو خدای دی جنگو نکوی و مونگ بدل تناسی و مونگ پدی که نیو زمونگ مشران و استاس و مشران و موسی علیہ السلام دا سی ندی ویلی او بیا بل پیغمبر حضرت خزقیل علیہ السلام اغال لا رولی گد موسی علیہ السلام ندیر رستو نو هغه تاسو ته ووی زموږ مشرانو ته ووی چې راځئ چې جنګ کوو نو تاسو ورسره پاڅېدی خو چې دښمن ته ودرېدی نو ټول ته وتښتېدی نو څه یو غر ته وتښتېدی او څه بل غر ته څه بل غر ته نو الله در باندې هلته داسې عذاب راوسته چې ټول یې مړه کړی نو سم شی پام کوی زموږ مشرانو د موسی علیه السلام سره هم دا چل کړی دی په ځای پرېښی دی او حضرت خزقیل علیہ السلام ام پزے پریخے دے نو کمام دل اس جو بہادر انسان او یو بادشاہ مقرر کو یقین میں دربان نہ رہ دیجی جنگ بہو کے دا تیار خوارے ہیں من او سلوہ بے خوار لکنا تیار ترن جبین او تیار سیسے او ملزان بور ترات لل او پاگے کے بے املا پیاز او مسور گختن دا غی خلق اولاد نہیں اصلا بہر کے دیوے چنا مونگ بولی جنگ نکو مونږ خو دومره رسوا شوي یو ذلیله یو چې د حد نه وتې د سترګو د لګولو ځای نشته مونږ خو دغې ظالم قوم کافرو برباد کړي و زموږ جوماتونه زموږ د الله کتاب او زموږ د دین او د قوم مشران او ښځې زموږ خو تبعی کړې ده مونږ له شا به یو بادشاه مقرر کا او مونږ بالکل ورسره ځو او د دې کافرو نه خپل بدل اخلو او په دې بادشاه به دا ټول بنی اسرائیل راغونډم شي را یو ځای به شو پې ټول وې خا وېاو وی خدا یو کس تل مقرروم نو پا دی دا دا پر عیت کی یو کس و توالوت دا غنمو اغی والا بادشاہ مقرر دا اغا زمانه و چی بادشاہ بجوداو او پیغمبر بجوداو پیغمبر با بادشاہ نو بادشاہ با پیغمبر اغا زمانه و بادشاہ والا مقرر که تالوت وی دا ستاسو بادشاہ دی دا سرقون شے دی برا تا طریقی برابر کی اور دے پا دی کافر و باندی و جیہاد ور سرو کے وی خد دا توالوت تی مونگ لبادشاہ مقرر کن دو غریب دی ولم یؤت سعتا من المال دا خو فقیر غریب سڑی دی مسکین چی تا مالدار با دی کتلیو دولتمن سڑی با دی مونگ لبادشاہ کرن دا غریب سڑی دی رون بیتی رازو وی گوری ما در تنوی چی لاول خود لکا ما بادشاہ مقرر کن نو تاسو آقا باندی متفق کی گئی نا او که متفقم شنو دا جنگ زوانان نیه خو تاسو غوبل کونو وی نه داس دا مونږ نه منو وی اوس خو ما د الله سره مشوره کړې ده ما خو د ځانه نه دی مقرر کړی ده خو پیغمبر یم الله په مشوره مې دا سړی بادشاه مقرر کړی دی بدبختو که دا مو اونه منه غر کېږي نو بعضې کسان خو د خپلې خبرې نه واپس شوي ټیک ته وبه منو بعضو وی چې یاره دا خو زمونږ لکې شک دی او دا خو غریب دی او مالدار نه دی او د قوم مشر خو مالدار په کار دی وی مونږ لسه نخره کا غوی خیو نخه بدل الله نه غوانو
وی پروردگار دا تالوت خو ماستا په مشوره دی قوم مشر جوړ کو بادشاہ می جوړ کو خدا باز خلق اخوا دی خوا کوي او نخو ول راو لیگا الله وی زنه خم در لیگم ټینګه کا د ټینګه دو قوم نری بنی اسرائیل ټینګه کا یو نخ در لیگم آغا تابوت چې کم ته هغه کافر او اوړو تختولې وته او پاغه کې هغه تبرکات پراتو د تورات نسخه پکې پرته ده او د ابراهیم علیه السلام او د آدم علیه السلام صحیفه پکې پرتې دي او د مختلفو پیغمبرانو تبرکات پکې پرتې دي هغه کافرو ځان سره وړو او کافرو به ډېر خیال ساته ځکه هغې کافرو به م ځان سره دا ګرځو په جنګونو کې نو چې په کوم ځای به ورتلل نو کامیابي به مونته الله داسې وکړه چې هغه تابوت هغوی پورې الله سپېره کړل هغوی خدای سپېره کړل چې کوم علاقه کې تابوت پروت و نو په هغې کې وبا ولګېده هغې ویره دا جوړ د دې چل دي ښه دا هغې قوم ته وړو چې هغې قوم ته یوړه هلته بیماري خوره شو وی هغې قوم ته وړو بل کلي ته یوړه هلته بیماري خوره شوه خو دا لرکول پکار دي چې وی سوځو ماتې کو وی نه ګورې وسوځوی م او ماتوی م ځکه د پیغمبرانو تبرکات دي پکې خو داسې به وکړو د خپل کلي نه بې چېرته بل خو چرته به وړو وی داسې وکړې یو د غوا ریړی راوسته او دا صندوق یې په هغې کې کېښوده او د بني اسرائیلو طرف ته یې وله مخه ورکړه وی زه یې ورسره مه ویشړی بس دا به هغې کره ځي را په مخه یې کړه د غوی په ریړه کې واچوه او تابوت پکې پروت دی او را روان دی شپه ده هغه غوی نیغ راغی او د تالوت د دروازې مخکې ودرېده نه مخکې قدم او نه وروستو قدم خلک چې را پاڅېدل شمویل علیه السلام ته یې وویې چې تابوت خو دغه دی راغلی دی صندوق او خو په هغه غوی ریړه پروت دی او د توالوت د دروازې مخې ته ولاړ دی نه غوی مخکې ځي نه وروستو وی دا نښه شوه اوس منې وی اوس یې منو بس اوس خو ځکه منو چې نښه راله او اوس به دا صندوق هم موږ ځان سره ګرځو چې موږ حمله کوو نو موږ له به الله کامیابي راکوي لکه زموږ مشرانو چې به دا ځان سره ګرځو الله به کامیابي ورکول تالوت یې وله بادشاه مقرر کړه هغه ته یې وی صندوق ځان سره واخله او لښکر واله ورده په د عمالقه و جهاد ورسره وکړه دې مخیارو ده وی چې دا خو ماته معلوم قوم د بني اسرائیل دي خو هر ځای تېښته کړې ده دا خو نران نه دي هسې نه چې څه پکې کلکم شته مضبوط هم ایماندار هم شته خو جنګ کې دا قاعده ده چې یو قسم منډه وهل د نورو وړو خویي نو که دې کې د لس شلو دیرشو کسانو منډې وهلې خو زموږ به هم زړه خور کړي نو هغه په یو تجربه کوله یو نهرو په هغې تېرېدل چې جهاد لتلل د هغه کافر او جابر بادشاه د هغې قوم د جابر بادشاه دغه زمانه کې جالوت نومو د هغه جنګ لتلل نو چې هغې لتلل نو ده په یو شرط ولګو هلکه وی یو شرط در باندې لګوم وی ما سره به جنګ له هغه سړي ځي چې په دې نیر پورې وځي خو د نیر نه صرف یو چونګ بس کی او باقي به نسکي یو چونګ بس کی او که چا زیاتې اوبوس کړلې ګورې به ځان سره نه پرېږدم او تلی هم را سره نه شي ګرمي وه دوی چې دا سړي زامن په نیر ور پرېوتل بس شورو یې پرې وکړل هر یو خېټه او پړسوله په اوبو باندې لږ غوندې که او اتیا زره لښکر و څومره وو اتیا زره اتیا زره خو د دنیا لښکر یې په نیر ورلله او ښې پې خېټه شنه خېټه کړه او ښې اوبې وڅکلې او صرف یو څو کسان په شمېر پکې پاتې شو درې سوه دیارلس چې هغوی د هغه خپل بادشاه په حکم عمل وکړو یو چونګې به یې راواغستې هغې وڅکلې خو چې نیر نه پورې وتل نو چې چوبه ډېرې څکلې وی بیا تږي وو د خدای شان دې ګرمۍ کې چې اوبه څومره ډېرې سړې څکي که نه نو هغه هم نور هم تږي کېږي بیا پنیر را غوټه شو بیا به وڅکلې چې پورې به وتل بیا به راغلل پنیر به را غوټه شو اخره کې تالوت ته وایي مونږ خو د تلو نه یو دا خو ډېره ګرمي ده او بلا به مو څکلې مونږ خېټې چوي مونږ مزل کم ځای کولی شو او هغه درې سوه دیارلسو کسانو وی چې مونږ ستا په خبره عمل وکړو یو چونګ به مو څکلې تنده مو لږه سړه شوه مونږ کې د تلو طاقت شته دا نور نران پاتې شو درې سوه دیارلس یې ځان سره نبی علیه السلام فرمایي بخاري شریف کې حدیث د بدریینو متعلق وی زمونږ شمېر د بدر د صحابو د تالوت د لښکر برابر دی د تالوت د لښکر شمېر هم درې سوه دیارلس او دا هم درې سوه دیارلس چې مخکې لاړل دی خو شنه خېټه پرېوتل مونږ د کار نه یو صاحب خېټې هم پړسېدلې دي دا د جنګ ورځې نه دي دا ګرمي ده او تاسو وی بدبختو د جهاد نه درې سوه دیارلس څه وایي هغې دعا کوي ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین یا الله مونږ له استقامت راکي که مونږ ته هر څومره تکلیف پېښېږي خو چې مونږ صبر راکي پیدا شي استقامت خپېم کلکې کې چې اونه تختو
او الله د کافر مقابله کې امداد بم تکه څونه مزیدار دعا امداد بم تکه او بیا د خپل تالوت ته وي مخه پکېږه کم من فئه قلیله غلبت فئه کثیره باذن الله چې د الله امداد وي که نه نو کله وړه ډله په لویه ډله باندې بری مونی موږ له بالله امداد راکوي. تالوت لغټ شو چې ځکه دغه د زرګاو لښکر رانه پاتې شو خو پاتې ښه دی داسې هم د جنګ نو دا به تښتېدل دا درې سوه دیارلس به یې هم خویول دا اوس مضبوط کسان پاتې شو. جالوت چې راغی میدان ته یو لاک فوج و سره یو لاک او ښه مضبوط جوش کې راغلل چې ښه بني اسرائیل خو ما تتر بتر کړي زما مشرانو د دې خو موږ کتابونه او جوماتونه او مدرسې هر څه روان کړي دي دا خو موږ ختم کړي دي دا بیا راشته شو راته او دې ته خو هم اطلاع وه چې احتیاضر دي خو چې وی کتل نو قوم ته یې وی ام لیده زما روب نو ټولو تښتېدل او دغه دوه درې سوه پاتې دي او دا به هم داسې نه وجنی دا به جمدي نیسو او دې ته به مونږ چل ښو دا به مونږ د دې ټولو دپاره د عبرت نمونې ګرځو الا لو به جمدي به نیسو او دا ټول به پې یرو. خو جالوت ډېر پهلوانه مورونو ډېر پهلوان او ډېر بهادرو هغه زمانه کې خو ډز به د پهلوانۍ جنګ به د پهلوانۍ به توره به ورسره وه او مخ به مخ به یو بل سره جنګېدل پهلواني به یې کوله داسې خو نه چې د لرې ځاینه یې ټوپک په ترخ کې نیولی دی او په ډزو کې وتښتې دا جنګ نو توره به ورسره وه او هغه به میدان اوړه چې کم به ښه مضبوط پهلوان به و بادر به و. جالوت میدان کې راووتو او دې بني اسرائیلو ته وایي تاسو ته ستاسو نیکونو ته زموږ نیکونو سبق نه دی خوړلی تاسو بیا راووتئ میدان ته بیا درکې سا وشوه جنګ درسره نه کوو نیسوم بم او داسې به م نیسو چې تاسو نه به مونږ د عبرت نمونه به ګورو. او جالوت چې کوم بادشاه دی زورور هم دی په دوی باندې دا خبره اثر م وشو دلته تالوت الله ته سوال وکړو یا الله هغه یو لک دی او زما دا خو درې سوه دیارلس دی الله مونږ ستا په لار کې جنګېږو که مړه شو نو شهیدان به شو او که جمدي پاتې شو غازیان به شو د مجاهد څه دي خو الله ته به راسره امداد کې او یو اعلان یې وکړو وی زما په لښکر کې چې چا هم جالوت مړ که فتح به الله مونږ له راکوي نیمه بادشاهي به م ورکوم او خپله لور به م وله ورکوم نیمه بادشاهي به م ورکوم او زما لور شاهزادګۍ ام م ورته پنی کوي دا اعلان دی. حضرت داود علیه السلام دغه وخت کې په دې لښکر کې دی او چې په لاره ته نو مفسرین لیکي ځان سره کاڼي واغېستل یو څو کاڼي راواغېستل او الک دی د شپږ ورونو سره ملګری دی شپږ ورونه یې په دا جنګ کې دي پلار یې په دا جنګ کې دی او ده ته پلار وایي چې بچی ته خو کشر یې ته شاته ودرېږه وایي نه بابا زم د جنګ کې شرکت کو وایي ګوره شپږ ورونه دي پکې دي وایي نه خو چې جالوت راووت او دا خپل زور و باسی و دا چغې و باسی و پا مسلمان دباو که ده پی ورغر وان او چه غزار پیو که پلو او اغا داسی و چه دا سر نخپو پوری پا وصله که پتو او چه غزار پیو که دا سر پیو لگید مردار پریود داود علیه السلام مسلمانان وی الله اکبر خو چه اغی قوم و قتل چه جالوت خود مراو پردید او پا یو غزار بانده مر شو نو دا قیدره چه مشر مر شیدن کشران خپی لگی گونده او خویگی دیخوا پی دی نورو حمله اکلا الله داسې وکړه چې جالوت لښکر له مضبوط شکست میلاو شو څوک مړه شو څوک وتښتېدل وقتل داود جالوت واعطاه الله الملک الله ولا بادشاهي ورکړه. تالوت ورته وایي بس تا سره زما فیصله شوې ده زما لور به هم تاله درکوم بادشاهي هم ستا شو هلته ولا بادشاهي میلاو شوه د بادشاه لور ورته میلاو شوه دلته پروردګار ورته پیغمبري ورکړه ړومبې په مخ د ځمکه چې بادشاه هم وي پیغمبر هم وي هغه حضرت داود علیه السلام دی بادشاه هم شو پیغمبر هم شو دې نه مخکې چې بادشاه به پیغمبر بنو او چې پیغمبر به بادشاه بنو الله فرمایي آتیناه څنګه دی ما ولا علم او پیغمبري ورکړه حکمت مې ولا ورکو او ما ولا بادشاهي هم ورکړله بادشاهي دواړه ورته میلو شو راغی بنی اسرائیل را یو ذکر په بنی اسرائیلو کې یو قوت او یو طاقت پیدا شو مضبوط لخکر پروردگار حلاک ام درې سوه دیارلس خان او د نبی علیه السلام د بدر چې کوم مجاهدینو هغه څومره وو ام درې سوه دیارلس بالکل دغه
مجاهدین و خبر رشتونه شوا چه بعضی وقت که ولدلا که دا اللہ امداد و دا اللہ توفیق ورسرین پلویر لبانده زور ورکی گی و غلبا که اللہ ولا نبوت و بادشای ورک لو سیده دا دا موسیٰ علیہ السلام نا 1500 کال پس دیتیر شویده 1500 کال پس او دا ابراهیم علیہ السلام پن وسو کی رازی گوره دا نبوت پا خاندان کرده دا یعقوب علیہ السلام دوی دا یهودا دا غن وسیده دا غیب پا اولاد کی رازی دا یعقوب علیہ السلام خودول الزامنو دا یهودا پا اولاد کرده او دا یعقوب علیہ السلام دا پلار نوم اسحاق علیہ السلام و دا اسحاق علیہ السلام دا پلار نوم ابراهیم علیہ السلام دا غی اولاد کرده او پروردگار والله عمرم زیاد کرد عمر عجیب طریقه سر زیاد شو گوره بادشاهی ملاو شو پیغمبری ملاو شو عمر ای لگ دیش بیتا کالا دا اللہ پا علم کی پا پیسلہ کی حدیث پاک کرا دی چه دا آدم علیہ السلام دا دیشانا اللہ تعالی کل دا آغا بچی رو استل مخامخی و تدا سو درو دا دیسرو میگو پاندا دا پوٹینی پوٹینی شکل گوره دا انسانو خواه خو پا مقدار که در سرو میگو وارا مخامخی ورطاو درولو نو آدم علیه السلام دیتا پوس کئی وی من رب دا سوکتی من هاولای پروردگار وی داستا بچی دی تر قیامت پوری چی با پیدا کی نو باغی که در بازو در تندو نرانگانی خطه روشنایانه وی پلقی دی وی اللہ دا پا کی سوکتی وی دا پیغمبران دی کن سا پا دی اولاد که دا یو کس دا تندین پا گدیر الوی آنا خطا دا سی دیر چمک و دیر بریخنه کولا وی اللہ وی پا دی پیغمبرانو که دا یو کس دا تندین خود دیر الوی آنا خیجی دا سوکتی وی حضا ابنو که داود ستان وسیر داود علیہ السلام نو دا خوخ شو پا غزه نو تا پوسته که وی اللہ عمر دی ولی سونا مقرر کرده سونا عمر دی ولی خواده دی ویش پیت نو چه آدم علیہ السلام خلو مرتاو قتل چه زمان خو سل کالا زر کالا دی او دتاو قتل چه دا خوش پیتا خو دیر معمولی پوٹے گنده شے دی وی اللہ عمر والا زیاد کا شپیتا کالا دیر کم دیر خشتا خوالی پڑاقیگی چمک وی والا زیاد کا وی نا ما چی چالا سمر عمر مقرر کردی ام اق قبی داغینا نا پوٹے زیادو بونا کون دا دا اللہ فیصل دا چی سمی مقرر کردی ام اق عمر بی نو حضرت آدم علیہ السلام خپل عمر ډیرو وی اللہ که زه ولی د خپل عمر نه لږ غوندې ورکم وی انت وضا که داستا وره د خبر ده که ورکې ورکوله خو ګوره یاد وساته که د خپل عمر نه دی ولی عمر ورکه نو ستا به کمیږي ما چې کومه فیصله کړې ده عمر بوی لکه یو سړی جومات ته زر روپۍ راوړي او وی دا په دې دریو څلورو کسانو تقسیم کا او یو کس وی چې دی یو له پکې زیاتې ورکه ابو وروره ما هم دقه زر دي اوس که ته زیاتې ورکې خپل حسوله ورکه اللہ وی دا ما دا عمر فیصلہ ام اقا دا کتوالا زیادا ورکینو آدم علیہ السلام گو رستا دا عمر نبا کمیگی خوخ دیخ پلا دا وی رب زیده من عمری 40 سنتا غخو لا عمر شوروم ندی کنا نکلا خو پا جنت کری دنیا تا خورا غلیم ندی او زرک لخو آغا تا لیر لوی شیخ کاری نو بس آغوی دا ما دا عمر نسلوی خوالا ورک پرور دیگا سلوی خکال عمر حدیث پاک کی رازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی آدم علیہ السلام کل دنیا تراغی او اللہ خواتا ویلی چی عمر بری زرکالی سلویخ کالا پا دی چی ملک الموت والا راغی ویستا ٹیم پورا دی وہ ٹیم کم دی پورا دی شمیر دی کلی دی یاو کنا اللہ را لے گلی منو اللہ با شمیر کلی ویدا سکار دی چی زمان عمر کی اسم سلویخ کالا پا دی ما تا اللہ زر ویلیو سلویخ کالا می عمر پا دی ما یو یو رو شمیر لی دا ملک الموت اللہ تا رجوع کرد چه اللہ خدا سوی ورطیات کا چستا زر وخو سلویخت داود علیہ السلام لور کرده چه راغی وی ولی تاق پل نوسی دا داود علیہ السلام لسلویخ کالا ندی ور کرده وینا ما ندی ور کرده نسیه وجه دا ایری و ییر دا اغی زمانی دا اغی دا دار داس مثال دی دا اغی علاقی لکا سلی چه خوبی دی بعض انسان تا خپل خوب یادی او بعض انسان تا خوبو یاد نگیری نو اخو دا بلی دنیا معاملے وی نو آدم علیہ السلام تا یاد نو دا خبر قرآن کے اللہ پا خبر وی وی یری مو او انکاری وکو نو دا اولاد نیم وی زکا خبر یریگیم او انکارم کئی یر پا انسان غالب ادکن او ذر انکارو کی وی ما خو ندی ورکڑی وی تا ورکڑی دی
چې کوم وخت هغه میثاق او وعده و د شانه مې د له بچي راوویستل تا د له څلوېښت کاله ورکړي دي. اوس قصه دې خلاصه ده. نو آدم علیه السلام ته یو سیکنډ صبر ونه شو، څلوېښت کم زر کاله باندې د هغه نه سا لاړه. او د داود علیه السلام عمر څومره شو؟ پوره سل کاله، شپېتې خپلو څلوېښت ولده ورکړه. نو داود علیه السلام ته څو سیزونه میلاو شو؟ رونو درې. بادشاهي میلاو شوه د بادرۍ د وجې نه، مفتو کې نه، بادري وکړه او یو لوی کافر یې مردار کړ. او د هغې په مقابله کې رب العالمین ورته پیغمبري ورکړه. او د آدم علیه السلام د عمر نه هغه ولله د خپل عمر نه مخکې نه څلوېښت کاله سنبال ښودو جدا دده. او پروردګار ورسره یو احسان بله م وکړه، یو کتاب یې نازل که زبور. تورات خو و ګډوډ شوی و، نو نوی کتاب الله دې لره ولېږه زبور، او ده به صاحب تلاوت کو. او داسې تلاوت به دره زبور کو که ناشنا تلاوت د نبی علیه السلام په صحابو کې یو صحابي دی ابو موسی اشعري رضی الله عنه، دا هغه ډېر خشتاواد، دومره خشتاواد و چې کله به ابو موسی اشعري رضی الله عنه تلاوت کو رسول الله مبارک به ورسره سره لقو. ای ابو موسی، وی داسې خشتا مزیدار آواز الله درکړی دی لکه د داود علیه السلام آواز چې څنګه و. ګوره پیغمبر علیه السلام د داود علیه السلام دا آواز صفت کوي، لحن داودي، هغه په شان خشته آواز الله درکړی دی. نو د داود علیه السلام آواز څنګه مزیدار او خشته و چې کوم ځای به تلاوت د قرآن شریف کو، نو غرونو بام ورسره زبور وې، کاڼو بام ورسره زبور وې، او مرغۍ به رالې په دې هوا کې به یې وزرې والې او ولاړې به وې، او څاروي به ورته راجمع شو، هغوی بام ورسره په هغه تلاوت کې مصروف و. او چې ځنګل ته به لاړ، په ځنګل کې به یې د زبور تلاوت کو، د ځنګل د اونو نه به هم د زبور آواز وته. دې ته تلاوت وې. موږ څه آواز دی؟ موږ خو لاول آوازونه خراب دي، خشته نه دي. او که خشته آواز هم د چي نو په مانځه کې ته یو ګړز وباسي زر یې ووایي، ښکلی آواز سره، مزیدار آواز سره تلاوت د قرآن شریف کوې، لږ کوې خو ښکلی کوې. یو پو تلاوت وکړه، یو رکو تلاوت وکړه، خشته آواز سره وکړه، مزیدار آواز سره. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم وخت کې پیغمبر تلاوت کوي، پیغمبر د قرآن شریف، او په خشته آواز یې کوي، الله ولله داسې توجه ورکوي چې دونه توجه بل شي نه ورکوي. ښکلی آواز د الله لوی نعمت دی، الله دې زموږ نصیب کړي. نو لږ تلاوت خو په ښکلي او خشته آواز سره. نو داود علیه السلام چې به کوم وخت کې تلاوت د زبور کو، او زبور بیا کتاب عجیبه دی. زبور ټول د الله ثنو صفت دی، هغې کې احکام نشته، احکامات ټول د تورات دي، تورات په احکامو به عمل کو. زبور کې ټول د الله ثنو صفت. نو چې ده به زبور تلاوت شروع کړو، نو مرغانو، حیواناتو، او سیبه دی کاڼو دی بوټو دی به ورسره بنګار کو. لکه یو سړی تلاوت کوي کنه، او هغه تلاوت یې چا لخوان ورکړي، نو هغه هم پړه کې رورو پټ پټ ورسره لګیږي. یا به شیرجان کله نات وایي کنه، او چا لخوان ورکړي، نو هغه هم ورسره هغه کلی رورو په قلار قدیم کله وایي، لکه وایه راسره کنه، نو هغه لا خوان شروع کړي. دا خدای والی شوم دی، موږ ته نه وایي ناتونه. بهر کیف هغه داسې خشته آواز الله ورکړو، او الله ولا طاقت څنګه ورکړو؟ نبی علیه السلام پخپله فرمایي، حدیث کې راځي، څه منګلت قصه نه ده، وی چې نوکرانو ته به حکم وکړو چې دا زین دا ته اس راته بار کې. نو چې هغې به هغه اس باندې قطع چوله او زین به پرې برابرو، نو ده به تورات د زبور ختم کړی و. بیا دومره سات کې شاه اسماعیل شهید رحمت الله علیه چې دی، هغه به په شپږ ګنټې کې قرآن شریف ختمو، شپږ ګنټې. نو سیبه د هندوستان او د علاقې علما او قاریان وایي دا چې ته کیدی شي شپږ ګنټې کې؟ نبی علیه السلام خو فرمایي درې ورځو نه مخکې به ختم نه کړي، شپږ ګنټې کې څنګه ختمې؟ هغه د